نعت بتي ورزا نعت يا نعت يا نبي شلتاتي يا نبي شلتاتي عطاك ما قدمت يا نبي شلتاتي يا نبي شلتاتي يا نبي شلتاتي عطاك ما قدمت يا نبي شلتاتي يا نبي شلتاتي يا نبي شلتاتي How are you Bilal? How are you? Fine. Tell me, I'm fine. Fine. What are you doing? What you doing? What are you doing now? But you know, why do? Or the genius in him that shot a camera anyway. Da, when why? The ship kegama. What do you think about this? What could this watch? What? English you saw it. مردی جنه نه واست کلار شه نه انا ما سر وای چې زه خیالي مومند یم او ما واړو وطن ته زما یار مینا دان دی یس اور ټیل می اباوت یور سیلف ګډ وای څو اچا پات السلام علیکم گائز دس از کیپٹن اورین جاسیا السلام علیکم تاسو څنګه ښه ټک ټاک صبر جان را سره موجود دی اور بلال خان را سره موجود دی بلال خو واقعی که تاسو ګورئ نو د ستاریف محتاج نه دی او که دغه چینل د مخې تاسو ګورئ د وړاندې نو که صابر جان دی هغه هم د ستاریف محتاج نه دی خو بلال راغلی ما بلال سره به انټرویو کوم او خبر شوی یم چې بلال هم مومند دی او زه هم مومند یم نو بلال څه سوچ دی چې دغه ځای نه دلته رالم پہلا خوڑی ډیر سلامونه واخلا السلام علیکم ټیک ټاک جوړ خی الحمدللہ زه بالکل جوړ ایم ټیک ټاک ما ته وای کلیوالا بس خی نو کلیوالا خی ما ته وای بلالا رشتری شابه د دې په لیدو خوشاله شو کنه خوشاله ما اوس می تاسو دوه نور کې ګلم خوشاله شو او د دې نه مخ کې تا ویل چې دا زما په ما باندې ډیره ګرانم ده دا په ما ډیره ګرانه تا او دا جنه مې په خدا دا کیمرا دا کیمرا مې ګورا بلال پختون سړی ګوره داس خبرې مکو کنه چې جنای می خوخه ده پختون خا خېبل پاګان مینا پاګان یا کا کیو شي کمینا پاګان زما خبره و اور بلال زتا ته سوي ما جن کو خبرې مکو کنه ډیر خلک ګوري بده خبره ده پختون سړی د جن کو خبر مکو چې دامه خوخه ده او دامه خوخه ده بده خبره ده دا زما خوټه زما عزت ته واه زما عزت ته نو ته په واده چا سره کې تا غو ته وختي ویل چې زه سره واده واده با تاسو کوم او دې شبم کوم سبا ګول شبم زما سره واده مکو دا سکار دی کنه زوادن دې سره وکاو بلال زکه زوادن کوم یار بلال زما خبر واور تو ولی خپا کیگی تو ولی سوچو نا کی تو وڑو کی ماشومی سوچو نا جوڑ کڑی دی ولی خیر شا بس وبیل پس منډه وا ما پیسې پر کو دغه خیره کوند ما پیسې پکې نه کوم نه ته پختون سړی ته څنګه نه خبره کې ته خلکو ته اورډر کې طالب ټول خلک کر سکے ها ټول لکو پای پما کې 10 10 هزار روپای پما کې او ډوړه کو پای پما کې وای ته په 2 لک 10 هزار باندې سکے چل به ور کې ته پیسې هغه غانه په غټو پیسې باندې ما طالب تبا مال نمبر کې او تاسو په دوه کال خبرې کوم نو تاسو سره هوسم ډیر غټ موبایل دی ما کتلې دې تاسو په وختي 14 اگست ویډیو اپلوډ کړې وی او که هم چا کړو کنه 14 اگست کې دومره چا کړو وړي پاور کې دومره وړي نو بس یو موبایل ټیک نو په بل موبایل باندې سکے خدا خراب ته پیټکای مسالا را کنه چای ټول کما بند شي نو طالب موږ بیټری دا جوړ پکو دلا خزانو راته بلال په مومند جنسي کې ډیر زیات څه خوخ دی بس مومند جن کې کم تاو تم به خوخای زه دې خوخه ما زه خود خوري منو ضرور زبر خوخه ما کلیوال می وطندار می کلیوال ما کلیوانه کلیوال او دا جنې نه خوخه دا مردی جنې نه واست کلار شه نه کیمرامن دې خو ته کیمرامن نه کلار شه دا وګره تا ډیر خلک ګوري ته سه ټایم کې ډیسپی نه وي وادي نه هاي کی چو ډیسپی خانم پولیس واره ما نه تر پولیس ارمی ته خو نه زی چې ډایرکټ ارمی د کیپټن برتی کو والی نه نو تبسکه یالتا ارمی کې
نو آرمی کے دوبئی او کابل تختانہ پرید پا بارڈر باندھی بتائی تا بچے کب کے کارٹون با گوری دا سی زونا کارٹون با جان با کارٹون جوڑو ما جا پا مارچے با جوڑو ما دا با بھی کیپٹن کارٹون پاکستان ملٹری سن آفیسرز گوری کنا پختانہ دا با کیپٹن کارٹون بھی خواہ نو خال کو تصویل غواڑی بس خال کو تویل ما بولا مال مال کدا ما کو گناہ لا سخت گناہ نا او گدا نا ما کو دبرز نمونہ درزی دل دبرز نمونہ دوغ نمونہ وای وای ورتا جی نوم دے جینے جی نوم دے کم دا والا گندا گندا والا دا زمال گندا والا کلی پسے ډیر زیات نه خته دي خصوصا مومندار نونه چې دا ګوري کنه د پخپل مومند زم مومند خو زمانوم د پسې خن کنه کینی چې زو توم زمانوم اورینج اسیا دی غنه د پسې خن کې گندا والا ناشته دا مزه وس د گندا نه یم مزه شپکی غ مزه خټک یم وس خټک ته د شپکی غ وات ډو یو تھینک اباوت دیس وات دیس وات وات انګلیش وی صاحب جی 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 انګلیش درځي How are you, Bilal? Fine. Tell me, I'm fine. Fine. What are you doing? What are you doing? What are you doing now? You there, come on. But you know, why do? Why? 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 She's name Asma Ikhlas. Tell me. Asma Ikhlas. Wow. Asma Ikhlas. Asma Ikhlas. Yes, or tell me about yourself. Good wife, WhatsApp. MashaAllah, dar to. Wow, you are. Bilal na bamunga. Yo sandara woru ka sandara. Yo sandara. Ya na nat bati woru sa nat. Yo nat. Ya nabi shalta de, ya nabi shalta de. Ataka magda mat, ya nabi shalta de. Ya nabi shalta de, ya nabi shalta de. Ataka magda mat, ya nabi shalta de. Ya nabi shalta de, ya nabi shalta. ډیر ښه ډیر ښه بلال دا بس بلال بس اخیری او دوه خبرې دی بس غره سره او بس بیا ځه کلی ته بکل ځي دوانه بزوخه مو مندي جنسی ته کلی ته خو غنه جمع غنه مې وسم تانګه زه د څه غانا چا کړو اس یو خبره ده کومه نو وای او کنه د پپی خبر کې خوشاله ټول دي ډیر زیات خیل ساتي پکاشا وانا مینا پاګا یا کا چوشه کما تو اس ګور کنه چې تا نه سم با جو اسب جوړ کړي دی وستا سره جمع ملاوي دل نو چا ملاول نه مون سره آو ګور سومره خیال دي دلته ساتي کنه مومندان د چا خیال نه ساتي دا نه چلی ګور مومندو دا یو خلکو خیال ساتي ګور د ماشوم مې مومندان ته نه مومندان د چا خیال نه ساتي کنه او کله کله ځلتان شي زوی زه در سره غانه وای ما سره وای چې زه خیالي مومند یم او ما واړ وای وطن ته زما یار مینا دان دي خیام دې کا بنو نا مومن دې ما د کډی وادي جنې ما د کډی وادي جنې وی مومن دې ماز ما د کلی والی جنې دا ما ته ډالای دا دا تا تا دا ډالای دا ورته وې پاکستان زنده باد او مومندان پاینده باد مومندان زنده باد پاکو پموتان زنده باد امانندان زنده باد مومندان پاینده باد پاین باندې او ته پراود ټو بی مومند دا یو میسج لاس کور کو پراود ټو بی مومند نا پیو مومند با پیو نا پیو مومند اوکے گائز مونږه واخلو اجازه او مونږه تو بلال تو صابر جان ته اجازه را کئ دلوی الله پامان پلان سپارما والسلام السلام علیکم څنګه چوری تکړه